بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لوليه والصلاة على نبيه أما بعد. معزز ناظرین، نن زبیا د هاوس آف ویسټم دارالحکمت بیت الحکمت نه تاسو ته مخاطب یم. مخارج الحروف کې موږ روانو. مخارج الحروف د حروف و مخارج و مخارج موږ تیر شوي درس کې ویلو. اتم نمبر مخرج د ضاد، اتم نمبر مخرج د ضاد دی. ضاد ادا کېږي د ژبې د ګسې ډډې او د بره ګسې جامې د غاښونو د ویښونو نه. ضاد ادا کېږي د ژبې د ګسې ډډې او د بره ګسې جامې د غاښونو د ویښونو نه. مخرج نمبر 9 لام ادا کېږي د ژبې د غاړې او د بره مخامخ څلورو غاښونو د ورو نه. مخرج نمبر 9 لام ادا کېږي د ژبې د غاړې او د بره مخامخ څلورو غاښونو د ورو نه. مخرج نمبر 10 نون ادا کېږي د ژبې د غاړې او د بره مخامخ دریو غاښونو د ورو نه. مخرج نمبر 9 لام د هغې ادا کېدل د ژبې د غاړې او د بره مخامخ څلورو غاښونو د ورو نه. مخرج نمبر 10 نون د هغې ادایګي هغه ادا کېږي د ژبې د غاړې او د بره مخامخ دریو غاښونو د ورو نه. مخرج نمبر 11 را ادا کېږي د ژبې د غاړې او د بره مخامخ دوو غاښونو د ورو نه. په دې کې لږ غونده کې فرق دی. عام خدا په یو مخرج کې ذکر کولی شي، خو لیکن دلته چې موږ ذکر کړل نو د هغې هر یو مخرج موږ جدا جدا ذکر کو. د لام د هغې مخرج د ژبې غاړه او د بره مخامخ څلورو غاښونو د ورو نه. نون د ژبې غاړه او د بره مخامخ دریو غاښونو د ورو نه. مخرج نمبر 11 کې را د هغې ادایګي د ژبې د غاړې او د بره مخامخ دوو غاښونو د ورو نه. مخرج نمبر 12 طا دال تا ادا کېږي د ژبې د سر او د بره مخامخ دوو غاښونو د ویښونو نه. د هغې نه د مخرج نمبر 12 په هغې کې دی طا دال تا ادا کېږي د ژبې د سر او د بره مخامخ دوو غاښونو د ویښونو نه. مخرج نمبر 13 ضا ذال ثا. مخرج نمبر 13 ضا ذال ثا ادا کېږي د ژبې د سر او د بره مخامخ دوو غاښونو د سرونو نه. د ژبې سر چې کله د دې مخامخ دوو غاښونو د سرونو سره ولګي نو د هغې نه ادا کېږي ضا ذال ثا. دا د دې مخرج شو. اوس به یو خبره موږ له یاد ساتل پکاري چې کله ضاد ادا کوو نو دا چېرته موږ غلط ادا نه کړو. د هغې غلط ادایګي څنګه ده؟ بعض خلک به تاسو کتلي هغې ادا کوي ضاد د هغې په ځای وایي غداد، او بعض چې دی نو هغه ادا کوي ضاد او وایي زواد، زا ادا کوي زواد، او بعض چې دی نو هغه په دې طریقې سره غلط وایي چې د ضاد د ادایګۍ په ځای باندې وایي ضاد، ضا ادا کوي او ضا واو الف دال ضاد. حالانکه د ضاد اصل مخرج خپل مخرج د ژبې د ګسې ډډې او د بره ګسې جامې د غاښونو ویښونه دي. دا د مخرج دی د ضاد. نو د هغې نه به څنګه ادا کوو؟ په داسې طریقې سره به ادا کوو چې د ژبې کوشش به دا وي چې د ژبې ګسه ډډه د ګسې جامې د غاښونو سره ولګي، نو د هغې نه د خپل مخرج نه به ادا شي ضاد ضاد
ضاد او په دې باندې لږ مشق وکړلی شي د پاره د دې چې موږ په دې باندې پوه شو دا کم درې طریقې چې موږ وښودلې غدات چېرته موږ ادا نه کړو یا د هغې د مخرج په ځای باندې زواد ادا نه کړو یا واد ادا نه کړو نو په هغې کې به د دې خبرې به خیال ساتو چې مخرج موږ وپېژند چې هغه حرف د خپل مخرج نه ادا کړلی شي دغه شان یو غلطي په دې کې کېږي په طا دا د دې مخرج خو موږ زده کو چې د ژبې سر او د بره مخامخ دوو غاښونو د ویښونو نه خو بعضې د دې طا په ځای باندې ادا کوي قاف ادا کی او تا وسر ادا کی قاوي هغه ویل غلط دي دلته وګورئ دا موږ کړی دی نو د هغه طا په ځای باندې طا ویل غلط دي یا د طا په ځای باندې توا ویل نو هغه هم څه دي هغه هم غلط دي نو چې صحیح ادا کو نو څنګه به ادا کو طا دال تا هغه به د خپل مخرج نه ادا کو اخرنی مخرج چې موږ نن زده کوو په دې درس کې هغه دی د وا ذال او ثا بیا دا مخارج ستاسو د پوهې دپاره دوباره ذکر کوم اولنی مخرج د ننني سبق هغه دی ضاد چې هغه د خپل مخرج نه موږ ادا کو کوشش وکړو په دې باندې او لږ مشق په هغې باندې وکړو نو د هغې ادایګي به د ژبې د ګس ډډې او د بره ګسې جامې د غاښونو د ویښون نه او دویم مخرج د ننني سبق هغه دی لام د ژبې د غاړې او د بره مخامخ څلورو غاښونو د ورونه دریم مخرج د ننني سبق دی نون د ژبې د ګسې ډډې او د بره د ژبې د غاړې او د بره مخامخ دریو غاښونو د ورونه مخرج نمبر 11 دی را د ژبې د غاړې او د بره مخامخ دوو غاښونو د ورونه دا د دې مشق چې موږ کوو نون او د لام او د را طریقه دا ده په لام کې د لام سره به الف یو ځای کو لا نو لام به موږ د خپل مخرج نه په صحیح طریقې سره ادا کولی شو بیا په دې باندې مشق وکړو دویم په نون کې به موږ مشق څنګه کوو نه داسې طریقې سره د موږ مشق وکړو چې هغه نون موږ د خپل مخرج نه ادا کولی شو را کې به مشق طریقه صحیح نو هغه په پښتو کې چې موږ وایو رور نو په هغې باندې به د را مشق کېدلی شي مخرج نمبر 12 د ټول سبق او د ننني سبق چې دی هغه 5 نمبر مخرج د طا دال تا د ژبې سر او بره مخامخ دوو غاښونو د ویښونو نه د هغې مخرج دی په دې باندې هم مشق وکړو مخرج نمبر 13 غا ذال ثا چې دا هر حرف موږ د خپل مخرج نه ادا کړو دا ثا کې به لږ څنګه چې موږ ووایو چې په طا کې بعضې خلک غلط وایي طا وایي او څوک طوا وایي دغه شان په ثا کې کله سین وایي کله صاد وایي نو د دې حرف به هم فرق کوو د ذال کې هم بعضې ځایونو کې غلطي کېږي د ماشومانو نه چې د هغې باندې هم موږ نظر واچو د هغې اصلاح وکړو د ذال په ځای باندې وایي زا نو هغه زا ویل د ذال په ځای باندې ټیک نه دي ځکه چې د ذال خپل مخرج دی د ژبې سر او بره مخامخ دوو غاښونو د سرونو نه الله تعالی دې موږ او تاسو له د صحیح قرآن کریم د لوستلو توفیق نصیب کړي آمین برحمت